اسیگی لکابل نہ تر اٹک پختانو اسیگی لکابل نہ تر اٹک پختانو اسیگی لکابل نہ تر اٹک پختانو خخیگی مدا سیما او دا زکا پختانو باقی کومن یو فلتر اسمان پور لاڑل خوارو آر پرات دی لا پزمکا پختانو و ډیر کول انجان سر ډیر آلا باقی کومن یو فلتر اسمان پور لاڑل خوارو آر پرات دی لا پزمکا پختانو پڈل باند سکو پختو چ پک نیوی بس دو یاران پکار دی خو پکلا کا پختانه و یار پڈلو باند سکو پختو چ پک نیوی بس دو یاران پکار دی خو پکلا کا پختانه دا لا سنگ کار کوي خو زنو مینې نه انکار کوي خو زنو او استا خو د خایس صفت دنیا کوي تلا هم سنگار کوي خو زنو او خچ په مینت را لزلستړ کې حل بیا اقرار کوي خو زنو او کوئی د پیاو خبره هم نشو کم رنگ لگفتار کوي خو زنو بسم الله الرحمن الرحیم کتن کو موجود یما د ایم ای ٹی 1 نا محمد اسرائیل شاه وان همدر د کیمرامین محمد اقبال سره اور اغل یما جلسه کلی تا یو بل د ادب غړي سره می ناصر اغل د مزمل انجان د هغې نامه ده اغه سره بم د مخ په شان پروگرام د ادب لالونو کې په دغه سیریز کې په دغه پونکو کې په دغه مخ پر مختک کې مرکه کومه نو اغم چون کې شاعر د خبرون سٹارټ په یو سو اشعار سره واخل اختر لالاوی کنه وې دلته حکومت کاکا یو خان غونډه جوړ کړی دی شک میں پہ د ټک د خان دکان غونډه جوړ کړې ده پاس پر یو نه خص میزان غونډه جوړ کړې ده نو فرق د درونو سپک انسان غونډه جوړ کړې ده ځان بکورو کر کی چې دړون نه رهبری غواړي او سل برا پیدا کړم که څوک داسې ګډاګي غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه اسرائیل سی چې تاسو را لې زمونږ کلی ته او په دې ګرمه کې موږ له بخره وښ کلو داسې خپل پروګرام را جوړ کو نو تاسو ډیر ډیر زیات شکریا ادا کوو غزل برته ومه وی اسیگی لکابل نہ تر اٹک پختانہ اسیگی لکابل نہ تر اٹک پختانہ اسیگی لکابل نہ تر اٹک پختانہ خخیگی مدا سیما او دا زکا پختانہ باقی کومن یو فل تر اسمان پور لاڑل خوارو وار پرات دی لا پزمکا پختانہ و ډیر کول انجان سر ډیر آلا باقی کومن یو فل تر اسمان پور لاڑل خوارو وار پرات دی لا پزمکا پختانہ پڈل باند سکو پختو چ پک نیوی بس دو یاران پکار دی خو پکلا کا پختانہ و یار پڈل باند سکو پختو چ پک نیوی بس دو یاران پکار دی خو پکلا کا پختانہ او پختون بغور صرف په خبرو باندې وجنه دا چا ویل چې یری ګل ټوپک پختانه و یار پختون بغور صرف په خبرو باندې وجنه دا چا ویل چې یری ګل ټوپک پختانه او زما به پختنو بارک دغه در نسوال وی هیچا لا پاترا نشي خالق پختانه زما به پختنو بارک دغه در نسوال وی هیچا لا پاترا نشي خالق پختانه پمینه محبت باندې والله چې ډیر مین دی په مینه محبت باندې والله چې ډیر مین دی انجان له نفرت نه کوي کرکه پختانه په مینه محبت باندې والله چې ډیر مین دی او انجان له نفرت نه کوي کرکه پختانه ډیر خوله ډیر اعلی نو شته سره انجان یو بل غزل غزل بی بلو پر غزل وای وای پورا غزل کتون کو ته ډیر خوله کلام درخه ډیر زبردست کلام دی یار بس یو سو کړي به غزل درته و وای دا لا څنګه کار کوي خو زنو رومانی اون تک غزل دی وای دا لا څنګه کار کوي خو زنو مینې نه انکار کوي خو زنو او استا خو د خایس صفت دنیا کوي تلا هم سنگار کوي خو زنو او خچ په مینت را لزلستړ کې حل بیا اقرار کوي خو زنو او پوی د په یو خبره هم نشو کم رنگ لگفتار کوي خو زنو او ته هم مینا وای خپل مینتا ته هم مینا وای خپل مینتا ته خو کاروبار کوي خو زنو مزمل انجان صاحب دارا توه کتون کی بتا سو ګوري او چون کی ستاسو لومبنه ابتدائی مرکه بورته زو هم زګه چې دا ستاسو د ژوندګي د ادب سره چې کوم مینه ده او پښتو جب سره ستاسو چې کوم لګخت نو دا غي لومبنه ست چې کوم دا غ تاسو د ایم ای ٹی 1 په شیشه باندې ظاهر وي کتون کی بتا سو ګوري او مزمل انجان صاحب چون کی نوجوان او خود نوجوان لومبنه سټیج دی تر دې دمه پوره چې ژوند کم خلې زلیوي او ژوند چې کم تیر شو هغه تیر شو ژوند راوخل او دی روان ژوند سره چې کوم دی نو دا غي لګون ته موازنه زموږ د کتون کو ته په شیشه باندې ظاهر کې چې هغه د اصلي تعارف نه واقف چې چیرې مزمل انجان سره په جلسه کې څوک دی زمانو مزمل دی او تخلص چې زمانه نو هغه انجان دی تا چې د ژوند باره کې خبرو کو نو بس ژوند خو زمونږ ټول زیات تر په پړای دوران کې په تعلیم علمیه کې تیر شو
زیات تر پړای کړه مختلف استادانو سره د ادب استادانو سره د شان د کتاب استادانو سره مناسته فاسته شوې ده نو دغه وجنه چې کوم دین شاعره طرف ته هم رجحان پیدا شو او شوق مور سره پیدا شو چې ځکه چې زیات تر زمونږ کوم دغه استادان ادبی پاتې شوی دي نو دغه وجنه مونږ چې کوم دین شاعره ته هغه طرف ته راوړی انجان صاحب دارا تو کرنٹلی تعلیم چکم دن اس حلی زلی دی سمر تعلیم وشو سمر تعلیم فاتح دی او بیا والد محترم پا حوالی سر رات خصوصی ہوئی چی را خغی سکی دا جون دا مغاش حلی زلی سنگ دی او بعد داغی نبر آزم ستاسو ادبی چکم وی جن دی اغی تا بیا آزم چی لیٹریسی وی جن ستاسو دا ادب دا پارا کم کوشش تن آغا با بیا دویم سوال کیا تعلیم چې کوم دینو بس مونږ بی ایس کیمسټر کې ما بی ایس کولو تقریبا بس ساتم سمستر ختم شو مکمل شو او بیا تاسو والد صاحب بار کې خبرو کو نو والد صاحب زموږ چې کوم دی بس خپل پټو کې خپل چې کوم زموږ جائیداد د زما کدن پای کې بس کاروانده وغیرہ کوي چې د وخت کم دغه دی غنم شو جوار شو وغیرہ نو بس دغه سره مشغوله ده زیات تر بس دغه حساب کتاب چې کوم دینو چي او څنګه تعلیم بی ایس کمپلیټ شو کیمستری کې او بی ایس کیمستری کمپلیټ شو لاهور کالج نه او بالکل دراته وي انجان سره برول وسوي پنځرونه یو زمانه مشر دی نور چې کوم نارن کې شران دي دیم نمبر باندې زما انجان سره دراته وي چونکه بی ایس کیمستری رستا سو کنه اکثر چې موږ وګورو نو د سین سټوډنټان خو چې کوم نه ډیر زیات چې کوم نه کاغه پښتو لیټریچر دی کاغه انګلیش لیټریچر دی کاغه اردو لیټریچر دی کنه ادب چې کوم دی نو دا غینه ډیر زیات نفرت کوي خدای راته وای چې تا کې د شعرې د ماده کله پیدا شو او بیا تا کله دا تسلیم کړه چې را انجان اگر کچره دو بی ایس کیمستری سټوډنټ دی خو هغه په خپل مورنۍ ژبه کې شاعري کوي او د مورنۍ ژبه حق ادا کوي د دې خو ټول نواز غټه واځ چې کوم د زمونږ چې کوم ملګری دي کوم استادان دي نو هغه موږ زیات تر داسې کسانو سره ناسته فاصله کړل چې هغه زیات تر ادبي وو د نه علاوه زمونږ په کلی کې یو ټولنه را جوړ شو جلسه ادبي ټولنه نو هغه په وجه باندې وای کوم به موږ کې ناسو نو زمونږ چې کوم استادان وای نه موږ ډیر زیات متاثر شو او زیات تر داغه د متاثر داغه د اثر په وجه باندې کوم د زمونږ هم شاعر سره کیمستری سره سره مدا سوچ را پیدا شو چې خپل پښتو د پاره خپل ادب د پاره چې کوم د خپل ثقافت د پاره لګ ډیر کار وکړي شنو دا به به تر خبره وي حنجم صدر ته وی چلو منی شعر که یاد در تاغم دی که تونکو تو اکثر شعر نه خویری حوزه خیر به بپرز محال که تاوست یادی کنه او سه داسی کیفیت و کم داسی ماحولو چه پاگه کستا سو دخلی نه چه کم دینو بی اختیار ده غال پازو حتل او تاسو داغی نه متاثر شوی او شعر مووی لومبنی شعر خو غزل می لیکلی و پورا غزل او جی لومبه زیاد تر بس احمد حسین نادان چه بکل شعر کول دش بس غزل نمو لیکلی نه آغا بده ما سر شعر کو مال بی وارو لو یر دامی نوی غزل لیکلی نه زمان بڑیر زیاد خوخ شو نو بس دغه حساب سره چې کوم دینو زمام ځخین ته سو خبره اتره را یا سو کړي را لې چې هغه په شعر په شکل کې شکل ولا ما د شعر ورکو نو یو غزل ته تیار شو بیا هغه محمود حسین ندان سره ولو هغه چې وکړو دا غم ډیر زیات واښ نو بس مالې دا مشور را کچیر تر نن نه بس کوم دینو شاعری شروع کا او استاد شاعری چې کوم دینو خپل شاعر نو بس مونږ هغه سره شوق پیدا شو بیا مونږ نور غزل هم لیکلي نو لومبه مونږ غزل چې کوم لیکلو دا یو سو کړي برالې یاد چې خبره ډیره خده د حد نه تیره خده تقریبا نص را نه ریږي او خبره ډیره خده او د سر نه تیره خده چې په هیڅ نه پويږي په دوی ګنډې خده او یاره بس مکمل را لیاد نه لومبه مغزل لیکلو احمد حسین ته یاد دی وګوره هغه ستاستا استاد چې کوم نن ستا غزل یاد کړی نه انجان صاحب دارا ته تر اوسه پورې به څومره غزل لیکلی او څومره به نظمونه لیکلی نظم لیکي کنه نظم هم بس یو درې سلور به تقریبا زیات تر نظمونه لیکلي نور اکثر بس غزل چې کوم دینو هغه مونږ لیکو زیات تر غزل چې کوم دینو هغه خوخیږم ډیر او غزل مختص مونږ طرف ته هم چې کوم دینو هغه زیات تر وینم بس غزل مې لیک ډیر لیکلي نو داغه د زندګۍ حل ظلم تاسو ورې دی بیا ادبی کلام هم تاسو داغه ورې دی د دې نه مخکې غزل زما ډیر زیات خوښ شو د پښتون اولس درد په کې ست چې مونږ بار بار دا خبره ریپیټ کو هغه خبره هغه چې کوم دینو په خپل غزل کې بند کړی د چیرې پښتنو ته یو والی پکار دی کلکوالی پکار دی او ردی سپونه منظم متحد پکار دینو الګي بچ کم دی یو پورا قوم جوړیږي او په دنیا باندې بچ کم دی خپل راج خپل سرمایه چ کم دی نو قایمه نو د اشعار او د هر سره د فکر د وجن وضاحت به په یو سو شعرونو سره وکړم بیا ان شاء الله بل چا سره د مرکی آغاز کوم انجان استاد اشعار او تشی چ کم دی نو په دې باندې کوم باسن لالاوی وی حالات کرات نو پرګ دی پزړونو کې پختو زمونږه خو بهيږي پر ګونو کې پختو او په ویخه می احساس او شعور دواړه پختانه دی او په ما هو را سوره د په خوبونو کې پختو او بابا وی داستاسو د اشعارو د تشریح لپاره حمزه بابا وی غیرتی زمار مان شو چې پختون شو مسلمان شو تاو د مینې په جړا کلم ګرمي ډیره شو باران شو په زړوستر ګوراګوري نن سنوي امتحان شو
او پاسانه چرا نغلو زک یار په حمزه گران شو نو انجانا تاسو چې کوم دې تاسو غزل کې د رومان سره پس د حقیقت او بیا د پښتون اولس درد نو کتون کو تاسو کته زه هي سره موجودم چونکی نوجوان دی د ینګسټر شاعری دا ان شاء الله وخه سره په دې کې بنورم پختګی راځي نو زمونږ دا امید تاسو د دې ائیډنټیفای مونږ په دې وجبان کولا داشنه حت مونږ په دې وجبان کو چې څنګه په تیر شوی غزل کې دوک درد او د پښتنو پکې کرب او د غی مسائل او د غی مصائب پکې بیان شو مصیبتونه آفتونه او د پښتون اولس درد پکې چې څنګه په خې طریقې سره په منظم طریقې سره او د الفاظو د کاپی د غی ترتیب سره چې کم دی خاغي څنګه راوستو ان شاء الله دا امید تنه ساتو چې په فیوچر کې په راتلونکي وخت کې په مستقبل کې انجان چې کم دی خپل شاعری د غشانته وساتي او د غی کلم چې کم دی د پښتو ادب د پاره چې کم دی سشي بامې دوام ثابت شي ډیره زیاته مننه انجان ډیره شکریا ډیره مننه لگا راش مړه دا خو در بابو پرو استاد دې دته چې بابو هو دا نه بسو شوټه الګ استاد غزل ته وړو خزه ته لیکاله چې مشه